ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين هم عن اللغو معرضون فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم عزيزان استاسو فمقی ماذا قرآن عزم الشان و آیت مبارک تلاوت کی اللہ رب العزت فرمائی والذین هم عن اللغو معرضون د مؤمنانو یو صفت دا دی چې له بې ځایه خبرو څخه د بې ځایه ناستې څخه او د بې ځایه مجلس څخه خپل ځان چې دی هغه ګوري. د بخاري حدیث دی پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي من کان یؤمن بالله والیوم الآخر څوک پر الله او پر آخرت ایمان لري نو فلیقل خیرا ش خبر بکے که ش خبر نی اولی یصمت نو خاموشی به اختیار ہے. عزیزانو که ستاسو یاد تیر جمعه ما څه خبرې درته کړې وې چې هغه خبرې د کوپر سره ډیر تعلق درلودې او ډیر ځله داسې پیښ شوي چې ما او تا په ځان نه یو پوه شوي دا ایمان اسلام الله رسه بیولي رسه اخیستي نعوذ بالله کیږي په مجلسو کې کله کله یو سړی په جذبه کې راسي یو سړی په جوش کې راسي یو سړی په خشم راسي یو سړی په ګپه باندې کښی وځي هغه خبرې تر خوله ووځي چې هغه د ده د ایمان د تلور پکې خطره یي او ایمان ځینې ولاړ سي ښکاره خبرې در ښایم. ابلوچي چا ماته یو کمنټ کړی و ول مولوي صاحب ته هغه خبرې کوې العیاذ بالله العیاذ بالله چې د الله له ورته پام نه وي ته هغه خبرې کوې چې د الله لا هم ورته پام نه وي یعنی زما اوس په دې خبره سر نه خلاصیږي دا ته پر ما باندې مطلب الزام وایې دا د ډېر مطلب دشمنۍ دا خبره کوې آیا کې د ګرانښت کوې کله دشمنی کوي هم ستا ایمان په دې خبره کې دی او کله دوستی کوي هم ستا ایمان په دې خبره کې دی. بیا په دغه هفته کې چا سره مجلس شروع په مجلس کې ویلې موږ خو څه الله نه دی خرچ کړی مال یار ازمر چې وسه بیان وسو هغه د خولې سره پام کول خیال کول هغه تورې څه سو ولدان به د خبره د نو مال به د خبره ته وڅه ته وایې الله د خرڅې دو دی الله سړی خرڅې او بیا په داسې مجلس کې ته د دې خبرې مقصد راوښیې چې موږ ستا د دې خبرې ښه تعویل چې دی هغه وکړو نو به ستا ایمان بچاو سي. نو لهذا خبره دا ده عزیزانو چې دا کفر چې دی دا داسې نه دی لکه میلمه چې و میزبان ته وایي زه درسه ولاړم میلمه چې زما ستا کر راغلی نو بیا د میلمه ټیم پراسي بیا ورته ووایي زه به ولاړ سم ماته اجازه راکړه بس لاره وګوره زه به ووځم دا ایمان وسړی ته نه وایي چې زه درڅه ولاړم د خدای په امان ایمان د انسان څخه ولاړ سي خو انسان په دې ایمان خبر نه وي او حال دا دی ترته وګوره زما استاد ته شپې ورکې سي موږ به خبرېږو چابیانې مې ورکې سي په خبرېږو چارجر د موبایل مې ورک سي ما تا په خبرېږو دا د سلو روپۍ چوټې مې ورکې سي ما تا په خبرېږو لیکن چې هغه عظیم دا ټوله دنیا قیمت نه لري چې هغه ایمان دی هغه له ما او تا تللی ما تا نه یې په خبر سي
تصونا درنا خبر ادا او تصونا سنگين خبر ادا زبت سکوم عزيزانو تاسو بت سکوي په خدای قسم چې دا کتاب را واړو ما چې دا خالد کفريات چې په مسلمانانو کې را اچ دي یا رواج دي یا کول کیج ګرسروم يلا ګرسب زمج ایمان په کوم خبرو بچاويږي او څنګه به بچاويږي بیا که یو سړی لږ خشه فکر سوچ وکړي چې یار زما ایمان دی دا د تلوم خطر لري بیا به انسان در ډیر حد پورې به ایمان نه سي او که انسان د ایمان هیڅ حال احوال نه کوي نو څه معلومه ده بیا به ایمان جنې تللی صحیح سلو یو حدیث کې راځي حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنه فرمایي پیغمبر علیه الصلاة والسلام د څه صحابه کرام را ولی یا رسول الله کله کله زموږ په زړه کې یو داسې ناولده وسوسه را پیدا کیږي چې موږ په ژبه باندې خبر راوړلی نسو موږ په خوله خبره کولی نسو چې ډیره درنه خبره ی او ډیره وزني خبره ی کله کله د الله په حواله راواخله د محمد رسول الله په حواله شیطان و انسان ته داسې وسوسه ورواچي چ انسان وک پیږي چې الله دا څنګه خبر از ما زړه لره رااله نو صحابه پوښتنه وکړه یا رسول الله دا څه خبر از ما زړه ته راځي د الله رسول پوښتنه جن وکړه ول رښتیا واقعي خبره دغه څه ده ول وو د الله رسول ته و فرمایل دا صریح او واضح ایمان دی چې ستا زړه لره شیطان یو وسوسه درواچولا تا په خوله را نوړله تا مجلس ور باندې و نه کوي تا عمل ور باندې و نه کوي دا بالکل صاف سترا ایمان دی صحیح سو شیطان کوشش دا کوي چې زما او ستا وزړه ته د الله او د رسول د قیامت او د جنت او د جهنم یو داسې خبره راواچي کما او تا په هغه خبره عمل وکړو نعوذ بالله سړی کافر کیږي کما او تا هغه مجلس پر خوله راولو سړی کافر کیږي نو لہذا د الله رسول فرمایي کچیر دا خبره ستا په زړه کې راغلی ده وسوسه د ستا د اختیار کار نه دی بیا پروا نه لري هاکه دې په خوله راوړله دا ستا اختیار دی کدی عمل ور باندې وکي دا ستا اختیار دی بیا سړی د ایمان څخه خلاصي بیا سړی له ایمان خلاصي نو معلومه دا اسو چې کوم وسوسې ما او ستا زړه لره راځي هغه د ایمان د تلو خطر نه ده شرط دا دی چې په خله ما او تا ونکو شرط دا دی چې ما او تا په هغه سره عمل ونکو صحیح سلو لیکن د دې څخه علاوه چې نورې خبرې دي نو هغه د ایمان د تلو زر فیصد امکان دی او زر فیصد انسان د ایمان څخه خلاصیږي روایت کې راځي عزیزان دا الله فرمایي چې والذین هم عن اللغو معرضون د مسلمانانو صفاتونه بیان کړي دي څو پاغو کې یو دا دي چې دا فالتو مجلسونه او بیا ځای خبرې دی نه کوي یو ورځ یو صحابي وفات شو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مبارک غسل کفن مپن با صحابه ور کړی پیغمبر سم مبارک د جنازې لمنځ ورک د جنازې لمنځ ورکی بیا یو صحابي وای ماشاءالله لاړ جنت لره د ابد الاباد لپاره کامیاب شو الله رسول پښتنه جنې وکړه ته څه خبرې ته څه خبرې او یا رسول الله مسلمان و کلمه گو تا جنازه ورکړله الله رسول ورته و فرمایل ته څه خبرې کېدلی سي د خولې سي لا یعنی خبره راوتلی بې مقصد بې غرض بې ځای خبره تر خوله وتلی بیا یعنی زما او ستا ټول ژوند لا یعنی دی بې مقصد دی بې بس اڅ یو زره مقصد زما او ستا ژوند نه لري دلته یو صحابي مبارک محمد رسول الله فرمایي ته څه خبره څه معلومه ده کې تر خوله یو لا یعنی بې ځای بې مقصد خبره تر خوله وتلی و زما او ستا تر خوله د ورځې څو خبرې وځي ډیری خبرې وځي نو چې هغه صحابي ته د الله رسول هغه خبره کوي پر یوه خبره باندې نو ما او تا د ورځې سلسل واره کوو نو زما او ستا به څه حال دي موږ به ګر سره څه کوو موږ به ګر سره څه کوو چې یاره زما خو فکر دا دی زه مسلمان یم زه مؤمن یم ما ایمان لرم پر قرآن و پر الله و پر رسول او هلته الله رب العزت پر معمولي خبره ایمان له موږ به ولي بیا بیا علما فرمایي عزیزانو دا هیڅ ګرانه خبره نه ده چې موږ ته هره ورځ نه وینو یو کافر مسلمان سي وینو یا دا قطر فوټبال کې بیخي ډیر ډیر خلکو ایمانونه راوړلو دعوت تبلیغ والا ډیر مهنت حالت ورته وکړي نو ایمان راوړي کافر مسلمان سو مسلمان ولې نه سي کافر کېدل
مسلمان ولی نسی کافر کدلی اگا یو زیدہ سی دی چی پشون کی چی اگا کشنی نی جوان سوائی کدائی دا کپر خبر ہوئی کی کافر کی جن او پا اسلام کی پیدا سوائی دی مسلمان ارتوائیو او بل دویم زی دا مرگ سخم آباد دی دا مرگ سخم آباد مسلمان کافر کدلی نسی کافر مسلمان کدلی نسی صحیح سو بدا خبر رکم سر خلاص واس پا زیوہ کپریا خبر در وشایم علماء فرمائے کچیری چاو خپلی کور والا تویلی چی تر اللہ اللہ پرمادی را گرانے تر اللہ را باندی گرانے علماء فرمائے ہزار پی ست دا سڑی کافر سو پی دی خبر بایدی ولی دلال رسول فرمائے وی اغا سڑی لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہی من ولدیہی و والدیہی و الناس اجمعین یو سڑی تر اغا سات مومن نسی جوڑی دلی کامل چی تر چو ز محمد رسول اللہ فرمائی ز و تا تستا تر جان ستا تر اولاد ستا تر بابا ستا تر عدیت تر گر جہان ز و تا تا محبوب سوی نیم تر آسات تا مومن نبلل کیجی حضرت مالی فاروق قول یا رسول اللہ تر گر جہان را باندی گران تر جان نی را باندی گران جان پر ما دیر گران دی تر دا اللہ رسول اللہ تو پرمائن نو تکامل مومن نے دے ساتھ ناس تو سوچے کوئی بے ارتول یا رسول اللہ پر ما ترزان لاہم دیر گران سو ما تا محبوب سو دے اللہ رسول اللہ تو پرمائن وستا ایمان کامل سو پرس سو مکمل سو عجزا نو دا مرتی چی سروائی چی یارا تر ایمان را باندے گرانے دا توری گران توری ندی تر ایمان را باندے گرانے تر ایمان خدا غم مانا دا چی اللہ واحد لا شریک ما بللی دی محمد رسول اللہ میں خاتم النبیین بللی دی پر جنت و پر جہنم و پر تقدیر و پر قیامت ما ایمان دی او تدل تدا خبر ارتوکی چی تر ایمان لارا باندے گرانی دا خبر دا کپر سخالین دا عجزان دا منم چی چوکوائی دا سی را باندے گرانی لکز ما ایمان دا سی را باندے گرانی نو دا خبر هم خالی ندا لخطرے خو لیکن دا خبر وچ اکلک دا کپر خبر دا چی تر ایمان را باندے گرانی یو دا سی را باندے گرانی لکی ایمان پا آغی کی لر سا گنجایش پیدا کیا دلیسی بلا آغی خبر دا چی تر ایمان دی را باندے گرانی کوروری کزوی کپلاری ککوروالای کیاری کملگری ارد سوک چی پا دی خبر سڑی کپیر کیش زمان ستا پا مجلسو کی دا خبری ندی روانی او پا خدای قسم کزا دا کوشش کن چی سوک دی کپیر سی زی دا مجلس کو نوزمان معنا دا دا پلانای کپیر پلانای کپیر پلانای یعنی پر ما چی دا خپل ایمان سمر گران دی زی چی دا خپل ایمان دا بچاو سمر خیال ساتم والا دا غم رستام ساتم ساسو دا ایمانم دا غم خیال ساتم ولی اگا وجه دا دا عجزانو چی زده دی معاشره پر دی ما زده دی معاشره یو جز یما نوزمان استاد سپرک دی مجلس می یو دی مطلب خندا می یو دا جڑا می یو دا کور می یو دی کلی می یو دی نوزمان ایمان با آغی استا ایمان با آغی یا داز خالی تا خبروام چی گوره کد چا دا عدد یه چی داسی داسی خبری وایی آغا خبری دی ما بینزا و باسی بیادی پر آغا دا اللہ سمع پی و گواری تجدید دا ایمانم در شایم چی ایمان بسرائی چنگ تازه کیی او تجدید دا نکام در شایم چی سرائی با دا خبال نکا چنگ تازه کیی دویم وارا نکا و بیرد چنگ سی کیی دویم خبر داد عزیزان داز مشتی عام طور پیلمان رواخ درامی رواخ لیم و پیلمانو او درامو کی یو سرائی دا اندو کردار ادا کیی مسلمان دی دا اندو کردار ادا کیی دا سک کردار ادا کیی دا یهودی و دا نصرانی کردار ادا کیی پا دا خبر باندی دا خود غیر دراما دا ہو دراما خواهی باندار تا پا دا خبر دا مسلمان چی دا اندو کردار اختیار کئی پا دیده کپیر کیش کی وعده درلو دی شز اور باندی طلاق او مومن دی مسلمان دی ایمان و اسلام دا غصی چی نیجی لکه کور والا چور باندی طلاق قسمت وس وی سړی وای چې یار مولوی صاحب دا خبرې خو نه د نیت سره تعلق لري نو نیت خې دا نه وکړي یار څه داسې خبرې شته چې بغیر د نیت هم هغه واقع کیږي یو سړی چاته د مور یا د خور غلط نسبت وکړي او نیت دا غلط نه وي نو ستا څه خطې پرېږدې تر اوسه داسې پېښه شوې ده چې چا و چاته د مور د خور د لور غلط نسبت کړی دی شکنځایه کړې ده بیا دورتون چې یا زما نیت دا نه ولو تر وسه پر څوک چا داسې معاف کړی دی یا
نو په دې ځای کې څنګه مافیا درځي یا ګر سره په دنیا کې دا پیښه څنګه د چیر سړی وای یار ازمانیت ته طلاق نو بس په خله طلاق رالی نو ما طلاق ورکې ازمانیت ته دی نولو نو ستاسو ته په دې خبره خلاصیږ یا ګر سره د ایمان داسې مثال دی لکه د بجلی تار راواخله بجلی تار دی هغه لري دی په کسته لاس وروړي هم دې تور سکار کوي او کدی په خطا لاس وروړي هم تور سکار کدی په بانډارو په ګپ لاس وروړي هم تور سکار ایمان هم دغسې دی عزیزان ایمان کتاب په قصه یو داسې خبره وکړه چې هغه د ایمان د اسلام خلاف ولا ولاړ سړی د ایمان ووتی او کته و زما فکر نه ولو نو په ناپکري کې یو سړی باندې کور والا طلاقېږي نو ایمان ول نه جنیزي که په درو خبرو د سړي شیری نه کور والا پرېدی کېږي نو په یوه خبره دا دومره عظیم ایمان ولې نه پرېدی کېږي کېدلی شي نو دا کوم چې څو په ډرامو فلمانو کې مسلمان کار کوي هغه ته د هندو د سیک د مشرق د چا رول چې دی هغه ورکې چې دا به ته لوبه یې نو دی چې هغه رول لوبه یې ده خو دا فکر دی چې زه مسلمان یم به دا دغسې ډرامه ده د الله په کتاب کې دا توری نشته چې دا ډرامه وه او دا رښتیا وه الله ما تا ته ژوند په رښتیا راکړی دی په رښتیا چې په رښتیا راکړی دی په هغه کې ډرامه زما او ستا د خوا ده د الله له جانبه ډرامه نه شمارل کېږي چې دا ډرامه وه پروا نه لري دا په بچی ګیم نه و دا علماء چې ویل په دې سړی کافر کیږي ولی کافر کیږي هغه کې وجه دا وه چې هلته داسې یو مطلب سین راتلی چې دا بټن ستا په لاس کې و چې ته به راولاړ شوې دی ځای به رالی اوبد ته به سجده لګېدله تا په هغه ځای کې بټن ووایي هلته به دې هغه اوبد ته سجده ورباندې وکړله نو که څوک راولاړ شي په خندا په مجلس کې و چاته څوک راواخلي وایي اوبد ته سجده ورباندې وکړي په هغه سړی کافر کیږي په ډرامه و په فلم و په مسخرو هم سړی کافر کیږي دا خو څه دغه خبره نه ده چې ایمان و اسلام ما درته وویل یاره دا یو شکنځه به زموږ ته د ژوند راواخلو دا که چا په ګپه کې چا ته وکړي هغه پروا نه لري که ده ول زما نیت صفا و هغه پروا نه لري که یو چا کور والا طلاق ورکړي ول زما نیت صفا و پروا نه لري هېڅ دا خبره نه ده دا خبرې پکې ځایېږي نه دا خبرې لیرې خبرې دي نو لهذا زه به هم او تاسو هم کوشش به دا کوو چې الله بس ایمان مرڅه اخلي د الله رسول فرمای څوک من کان یؤمن بالله والیوم الاخر الله اخرت چې څوک ایمان لري فليقل خيرا شخبرك وکنی چکوا او ليصمت خاموشي اختیار خاموشه په خاموشي کې د انسان ایمان چې دی هغه بچاویږي د انسان ایمان بچاویږي روایت کې راځي عزیزان پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمای وای دغه کله چې سړی بد خبره کوي دا انسان ژبه نه ده ژبه سهار سي د انسان د بدن ټول اندامونه بلکې دا ټول بدن دا و دې ژبه ته د خدای روی ونه سي د خدای د پاره چپه مشوره غلطه مشوره غلطه مژغیزه ستا د وجب مژوم تباه او برباد ستا د وجب مژوم تباه او برباد د الله رسول فرمای په جهنم کې چې جهنميان دي اکثره د ژبې د لاس سره غلي دي په جهنم کې چې جهنميان دي دا اکثره د ژبې د لاس سره غلي دي ځکه د ژبې چې دا هغه کردار ادا کوي چې د ایمان ور باندې خراب کی د ایمان ور باندې تباہ کی ټول بدن چې دی هغه سهار وجب ته د خدای روی نسی مکه و د خدای روی دی مکه و د خدای ستا د لاس په مجرم تباسو اوس علماء فرمای مولا علی قاری رحمه الله هغه فرمای وای کچیر یو سړی را ولاړ سو د قران آیات د خپل مفهوم د پاره واقص دي د قران آیات دي هغه الله رب العزت چې کوم آیات پر پیغمبر علی السلام را نازل کړی دي وسو سړی را ولاړ شي هغه آیات د خپل مجلس ته پاره او وای لکه څنګه یحیی علی السلام ته الله فرمای چې دا کتاب مضبوط ونسه وستایو ملګری دي تر ولاړ شو دا غنم یحیی دی د کتاب غتا ور ټول چې دا کتاب ټینګ ونسه تا ور ته یا یحیی خذ الكتاب بقوه دا کتاب ټینګ مضبوط ونسه دا خبر الله رب العزت یحیی علی السلام مبارک فرمایي او ما او تا نعوذ بالله را ولار صدق خپل یار ته وایو چې هغه نم یحیی دی کتاب ور سره دی موجود دا کتاب ټینګ کا د قران آیات دی د خپل مزاج مفهوم چې کم دی هغه می ورکی ملا علی قاری فرمایي رحمه الله چې په دې خبره سړی کافر کیږي پا
بدي خبره انسان كافر كيجي بیا روایت کی راجع عزام عیسی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے وے شیخ خبره سونا د سونا نو خاموشی بیا سپین زر دی لکه چې شیخ خبره سونا د سونی قیمت لري خاموشی چې د هغه بیا د سپین زر قیمت لري من صمت نجا روح ترمیزی دا اللہ رسول فرمائی کم سوک خاموش اکشن استئی چا خاموشی اختیار کاغت اللہ رب العزت نجات ورکی او نجات چی ملاوی جاگا صرف اور صرف پا خاموشی کی دی صرف اور صرف پا خاموشی کی دی دی سپا آخوا دی انسان دا پار ایت یا وزرا نجات چی دی اغسطن بلا مسئلہ بدر ورشای مسئلہ پیچی دا مسئلہ دا دا ویلو خو دیر احتیاط ما دا پار کول پا کار دی بلکہ دار ملا دا پارا کول پا کار دی چاگا عام مجلس کمزی ترسین و داغو دا پارا دا ستوری نئی پا کار چاگا زمش خوندی زمش بچانی زمش خوروالاوی زمش مطلب زنانی اگو تاوری دلکیجی چاگا دا پریشانی و دا رسوائی و دا بیعیزتی سبب جور نیسی خبر دا سی دا زشات کارتوری در توائم چیو سڑی را ولاد سی خاوین دا خپلی کوروالا سر خوین د خپل کور والا سره په داسې حال کې ژوند وکي چې هغه حال د ژوند نه وي لکه عام طور داسې وخت کې د زنانو دپاره چې لمونځ نه کوي روزه نه نیسي په داسې حال کې خپل کور والا ته نږدې او که څوک حلال وبولي دا کفر دی او که حلال ونه بولي بیا له دی یو داسې حرکت وسي چې هغه شریعت حرام گڑلی دی حرام بللی دی ناجائز بللی دی بیا گناہگار دی کہ پدا سی حال کی دا یو دا سی پیل وکی چی آغا بغیر دا چی یعنی کل کور والا سڑی تا حلالی سید حلال نی دیرہ والا سی یو دا سی پیل وکی بیا کدا حلال و بلی سڑی یو بین دکا پیر کیش او که حلال و نبلی غلطی جنی وسولا پا داسی حال که دخپل کوروالا سر یوزی وو یا سو بیا گناه کبیره دا توبه بباسی ما پی بغاری استخبار بڑی رو بایدی وای او دا مسئله عام دا عزیزان زده دا طول ملگرو سا خوندی ولونی خو گرس را پریر دا زمع پی غوارا پرداش تور قطعانی نسم ویلی ما تزما زمیر زما وجدان زما ایمان ما اجازه نه راکی زما معاشره زما دا زما وګړي چې کوم دی ولس چې کوم بلل کیږي دا ما ته اجازه نه راکی دی خبرو او زه به کوم هم نه خو لیکن خبره یو سړی تر سوال دا ګرانه خبره ده او بیماری عامه ده نو په داسې انداز درته وایم چې خدای دی وکي ګوند ستاسو په دې خبره سر خلاص نو داسې حال کې یو ځای کېدل آغا که حلال و بلی سڑی کافر کیجی کلا چی کلا دل منزو او در روزی ٹیم نی او که حلال و نبلی بیالا در سخه غلط کار وصلو نو کپر خوندهی گناه کبیره ده ده اللہ پا دربار که با دیر معاپی چی دی آغا واری دیر معاپی بیا روایتو که رضی عزیزان یو حدیث که راجی پیغمبر علیه صلی اللہ علیه وسلم فرمائی دا جبا ند جبا دا قلم دی دا نندوالی ندی دا لعاب چی کم بلل کیج بیا دا بی معاب دا سیایده دا ماو تا چی جب شروو یا گاییجو یا جغیجو دا زماو ستا جب لکایی کئی لکایی کئی دا زماو ستا جون دا امتحانگا دا امتحانگا دا ماو تا پرچی ورکو دا هر اورد جلا جلا پرچا دا چی ماو تا ورکو اغا جب دا اغا سیایده دا ژغېده دی دا ژغېده ګویا ته په قلم باندې شی لیکې او دا ژوند چې کوم دی شپه ځان ته یوه صفه ده ورځ ځان ته بله صفه ده نو دا چې ما ورته څه لیکو د قیامت ورځ د الله په دربار کې پیښیږي چې دا امتحان ګاوه تا دا پرچی ورکړي په دې پرچو کې ستا څو سوالونه حل دي او څو سوالونه چې دي هغه غلط دي نو دا خو معلومه ده چې په سلو کې که اتیا غلط سلو شل برابر سو نو د اتیا د وجې خو سړی جهنم لره ځي دا اتیا د وجه سړی جهنم لري بیا جب خبره در شایم عزیزان خبره دا سید ک یو سړی را ولاړ سلو په پلمانو کې را واخل په ډرامو کې را واخل
په فلمانو ډرامو کې مطلب ښځه د سړی دی هغو ته یو رول ورکوي چې دا به خاوین دي دا به کوروالا یې دا به پلانۍ پلانۍ نو بس بیا کښېني هغه د درواغو یو ملای جوړ کړی بیا ورته وایي چې دا ستا کوروالا د نکاح وسوه و دا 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 خاوین ورته وایي زما قبوله وله کورو هغه ښځه ورته وایي چې و زما قبول وله دونه مهر بنډار دی ډرامه ده دغسې یو ګپې جوړه کړې ده نکاح وسوه په هر حال کې که ستا نیت ته نکاح و که نو نکاح وسوه ها که دا ښځه داسې وه چې هغه شادي چې دا وله بیا خو نکاح نه راځي که یا دا ښځه داسې وله چې هغه د ده مطلب محرماتو کې وله د ده خور وه یا لور وه یا پلانۍ پلانۍ خو بیا هم د کفر کم کار نه دی کړی چې د خور سره دی ډرامه جوړوي د خاویندو د کوروالا په تورو باندې حرام کار دی او نو دغسې که چیرې څوک را ولاړ سو په ډرامه کې داسې جوړه کړې وه چې سړی چې دی هغه که واده لري که نه لري که درې ودونه درلوده دا یې څلرمه د ډرامې واده ولو واده وسو څلرمه هغه زنانه کې خاوین نه درلودی محرماتو څخه نه وله بیا دا ښځه ولاړه واده وسو صحیح سو دغسې اوس را واخله که چیرې داسې پیښه شوله چې ښځه و سړی د رښتیا او ښځه و سړی دی خاویندو کوروالا اوس په ډرامه کې یا په فلم کې دی داسې رول ولوبوئ چې په هغه کې دا خبره راغله چې سړی را ولاړ شو چې دا زما کوروالا پر ما طلاقه ده هلته دې ډرامه دغه لیکلې ده بس هلته ناچاکر راشي پریشانی راشي جنگ راشي جنګونه خو ډېر دي دا اوس اوس یو ځوان اوس ژړل مال خیر المولوی صاحب کور والا په خدای قسم و خودکشي ته مجبوره کړې یم څلور کاله مې د واده کیږي بس دوه بچان لرم د طلاق را ګرځېدل یم کنی ما به وختي لا د دې ښځې څخه ځان خلاص کړ هېڅ په هېڅ صورت چې دې راته ویلي دي ما یې هغه فرمایش پوره کړی دي چې دې راته ویلي دي صحیح سو خو بس زه به یو اسانه تورې در وښیم د خدای دپاره پرې دې ښځې مه غواړئ دا د خپل نږدې قبیلې د وطن د قریبانو د ښځې یو عیب سره تر معلوم په دې کې دغه عیب دی موږ یې نه غواړو پردی ښځه وغواړو د پردی قام د پردی قبیلې د پردی کلی د پردی وطن نه په خوی نه په بی نه په مجلس نه په ناسته نه په ولاړه په هېڅ هم نه یې سره یو چې وی غواړي دلته د خپل عزیزانو کې یو زنانه و یو خور و لور و په هغې کې یو عیب لیدی نکاح یې نه ورسره کوله چې د پردی ښځې سره واده وکړي بیا د واده بعد سل عیبونه په کې راووزي له یوه عیبه دې ځان خلاصوئ په سلو عیبو کې ولګېدې زه به دا تاسو ته وصیت وکړم چې تاسو خپله لور پردي سړي ته مه ورکوئ قطعا یې مه ورکوئ دا زموږ ته هغې چې حج عمرو له سره ولاړ شي زنانې سپین سري هله ته هسې هم پلتوګانې دي بس هلته هغه بله ښځه ده نو زما زوی دی زما لور دی بس دلی راشي هلته سره لیدلی پر نپلو دلی چې راشي بس بیا نکاح سره وکړي واده سره واده یې سره وکړي بل ور چې ګورې ښځه پر څه ده سړی پر څه دی خبره راشي طلاق ته ودرېږي چې یاره زه خو د دې سره ژوند نه تېرووم به دا زه تاسو ته زه لیکلی در کوم لیکلی لیکلی در کوم چې په سلو کې به نه نوي پیسه ده چې دی هغه به ناکامه یوه به د الله د رسول مطلب پر لاره روان یې چې خدای پاک نجات ورکړي یا به د بابا او د ادې دعا ولي کنه ناکامه خبره ده ناکامه یعنی زه درته وایم که ته زما سره یو ورځ کښېنې که داسې په تې کې یو څه دی د زړه د خوا کمزورې چې یاره مولوي صاحب ما یو وخت یو خبره وکړه مال داسې داسې نو بیا یو سړي ول دا مولوي صاحب درواغ وویل څنګه مې درواغ وویل ول تا اول کې دا تورې وویل بیا دې دا تورې وویل زه ډایرکټ هغه تورې نه وایم چې کومه مسله راغلې ده زه په تورې کې مخ شاته کوم نو هغه زما مخ شا تورې ده ته درواغ وایه درواغ زه نه وایم زه خاص هغه کور هغه سړی هغه زنانه هغه مجلس نه ټارګېټوم زه هغه ته نږدې خبره سره جوړوم نو دی بیا غوږ په نیول ته وده وده مولوي صاحب بل ورځې دا خبره وکړله نن دې بیا دا وکړه نو لهذا ته درواغ وایه نو چې زه پر ممبر ناشم د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چې ممبر و د مسجد او زه د مسجد په بیان کې حدیث او قران وایم بیا درواغ وایم نو ستاسو پر روډ څه حال دی ولې به درواغ وایو پر څه به وایو او را پیښه څه د رښتیا ختم څه چې و درواغ سره وایو د رښتیا مجلسونه پای ته ورسېدل یا پای ته نه دي رسېدل بالکل نه دي رسېدل نو خبره دا ده چې کچیر په ډراما او فلمانو کې بیا د دې ډیر معاپې یو شذ و سړی د رښتیا او خاوند کوروالا دی بیا په ډراما کې دغه
سن ودی تورکی چې دا به تی لوبوي دا به تی تیروي دا به تی کوي شذ و خاوین ته وای خاوین وشج ته وای ست پرما باندې طلاق یا کوروالا وسړی ته وای چې ما ته طلاق راکې هغه بس پرما طلاق کدا د رښتیا کوروالا په ډراما په خندا په مجلس په غپا دا ولاړ پر طلاق کې یو طلاق ورکې یو دی کې دوه ورکو دوه دی کې درې ورکو درې طلاق شو نو خو معلومه ده اسمه چې ډېرې خبرې د نیت سره تعلق نه لري چې خامخامه نیت دي بیا به خبره خلاصې که نیت نو نه نه دا خبره نه ده قطعاً دا خبره نه ده بیا حدیث کې راځي پیغمبر علیه الصلاة والسلام مبارک یو چا پوښتنه ځینې وکړه ول یا رسول الله افضل ترین ایمان یا مؤمن چې دی هغه کم دی بهترین مؤمن مسلمان کم یو دی الله رسول ورته وفر من سلم المسلمون من لسانه و يده بس کنفرم خبره چې د چا د خله او للاس څوک په امان وو بس دا مؤمن دی کامل مؤمن دی دا افضل ترین مؤمن دی دا ایمان دی کله الله رسول فرمایي ستا له خله او ستا له لاسه همسایه را واخله ملګری را واخله انډیوال را واخله قربان را واخله عزیزان را واخله هر څوک چې دی هغه په امان دی الله رسول فرمایي دا مؤمن دی دا مسلمان دی دا مؤمن او دا مسلمان دی او بیا روایت کې راځي عزیزان پیغمبر علیه الصلاة والسلام سره چا پوښتنه وکړه چې یا رسول الله نجات په څه کې دی نجات په څه کې دی د الله رسول ورته وفرمایل نجات په درو خبرو کې دی نجات په درو خبرو کې دی کومه خبره ده اوله خبره ده د الله رسول فرمایي چې ته د خپل ژبه کنټرول کړه خپل ژبه کنټرول وساته دویمه خبره ده د الله رسول فرمایي بے ځای له کوره راوځمه د لمانځه ټیم سو د کاروبار ټیم سو د سبق ټیم سو د کالج یونیورسيټي و اسکول ټیم سو د دکانداري ټیم سو لاړ سه چې بیا کور ته رااله بے ځای بے مقصد د کور راوځمه دغه کور د ستاده لپاره کافی دی درېمه خبره د الله رسول فرمایي نجات په دا خبره کې دی چې کله لتا غلط وسلو پر خپل غلطي دومره وژاړه چې ستا وشکي د ختمېدو سي ستا وشکي ختمې سي دومره د الله په دربار کې وژاړه دا سړی د الله رسول فرمایي دا نجات والا دی دا کامیاب دی دا کمران دی څوک چا چې خپل ژبه کنټرول چا چې خپل مطلب هغه زیاتی وخت دی هغه پر کور کوي سبق او تعلیم او اسکول او بل بل پریز دا هغه خو به کوي او درېمه خبره پر خپل ګناو الله ته ژاړه د الله رسول فرمایي تا ته به الله نجات درکي تا ته به الله نجات درکي او خامخا به نجات ملاویږي حضرت عمر فاروق فرمایي رضی الله تعالی عنہ زه ورځ رالم ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ د خپل ژبه نیولې و ما پښتنه جنې وکړه چې خیر خو به دا ژبه دی ولې داسې ټینګه نیولې ده په دا دوه ګوتو ویلې ول زما ټول مصیبتونه د دې ژبې د لاسه راپېښ دي زما ټول مصیبتونه عجب ادا ده کسړی په خوله طلاق کوروالا ته نه کیواره یا په قلم باندې چویلې کې شزنه طلاق کې په زړه کې زر واره طلاقونه ورکه په زړه کې زر واره سړی خپل کوروالا ته طلاق ورکه طلاق نه سي کېږي په ژبه به سړی وایي یا په قلم یې دی به څه کوي راولاړي مطلب هغه د سخت به کوي یا به قلم ملم چې دی ولیکي دا پر ما طلاق ده مونږ چې خلک راسي نو کوروالا ته طلاق ورکړي نو بیا موږ غوایو موږ ته خبرې وکوي بس هغه ګران تورې په خوله رالې کم تورې ته خو وای چې څه وای یا را ګران تورې وس د درې طلاق ورکړې دي چې ځای نو واغې وای چې وځې ځای دی موږ ته وای نه یار مولې سب ډیر خطرناک تورې دي نه سم ویلې موږ ول یار دا تا ویلې دي ته د ګرم خلاصه وای اس سره ورده وای ما خبره نو لحاظه حضرت ابو بکر صدیق دا خپل ژبه نیولې ویلې ول د دې ژبې د لاس را پیښه ده زما ټول مصیبتونه د دا ژبې د لاس دي الله رسول فرمایي تر هغه ساته د انسان ایمان نسې کیږي تر څو د زړه نه برابر شي او تر هغه ساته د زړه نه برابرې کیږي تر څو د ژبه نه برابر شي ژبه بیا زړه بیا ایمان دا درې سره سره ضروری دي لازم او ملزم چې کم سره بدل کیږي زړه نه برابرېږي ایمان نه برابرېږي او بیا د ژبه نه برابر شي خدا دې تست به ژبه برابر اے زړه به برابر سي زړه به برابر اے ایمان به برابر سي او بیا جب خبر ادا د عزان د کوپر یو تورې دادې کچيري یو سړی مطلب
دا روزاكي خدا وطلان مطلان خلاص روزاكي وطلان كنو خلاص وطلان والا خنو اغا دا خبل روپي غم اخيست اغا ستا دا ايمان دا روزي غم ندي اخيست پشتانا ندي هار پشتون دملا يعقوب چلاخ غواري هار پشتون دملا يعقوب باس دا دا زور زامون دي دا زور پرزايا ندر سرنك وطلان والا لرورسا اغا پا وطل کی خلق ناس دي دا وطل خلاص کرده دي دوڑي موڑي ورکي روزي نو بیا بیا پلیس والا رئیس چاپا ور باندې وای او چې چاپا ور باندې وواله دی ورته وای یا خو په مسافر ځان خلاصې مسافر د پاره جایزه ده لکه د شهر خلک یاس او بیا دویمه خبره ده چې دی ته مش کافران مو مسلمانان نه کچا دا خبره وک چې زه کافر مسلمان نه يم په ګپ کې په بانډار کې د ځان د خلاصې دوه د پاره په دا خبره دی کافر سو دا خبر دی کافر سو وټل کی ډوډۍ خورا اوس روزه دا یار روزه خورې ټیک د سیدن وټل والا پتا څه دا پولیس والا پتا څه چمکی خپل زی وټل والا راغلی نو چې راغلی و بیا ویل مولي صاحب زمر دا چې د وټل افتتاح د پلانې تبر سره جه زه اوس پیژنم نه چې څوک دی څوک نه دی هر چا سره خونو منډم نه په کار سره زغل مارته زبې یو خبر درته وکم ته شپ په غور و ورځ ما خبر ول څنګه ما ویلې دا خبر خو به منې چې زما تر دعا ستا د ادې دعا ډېره قبلېږي دا خو به دا مرتې ټوله منو وو نو ما ویلې په ادې دعا نه کوي چې خامخا مولي صاحب زلنه څه کې ساده ورسه ادې ته دی وایي هغه دې پټه دعا درته وکړي هغه د درواغو د دعا نه یې چې موږ درڅو زه بیا الحمدلله یو خو د دې دغه چاول نه خورم ډوډۍ یې نه خورم اوبه یې نه کوم روپۍ دې نه راکوي یا نو ماته سره پېښه ده نو ما ورته تلاسي وکړه ورسه مور ته دې وایي هغه به دعا درته وکړي چرالی ډیر ښه خوشحاله ښه طبیعت یې برا چتلی ډیرې طبیعت خراب طبیعت مې بیت نه چلیږي هغه خبره درته کوم چې ستا زړګۍ پر دا بله خوا راواړو پاتې سړي ور موړي صاحب موږ په دا وټل کې دی شان خرڅوو چې هغه د خوړلو نه دي هغه حرام دي څو شان خو ستا موږ ته ټوله په خبر یو نو وایي یار زموږ ګراکانې خامخا غواړي معلومه کې ګراک غواړي کې هر څوک غواړي نه نه سي کېږي حرام دي ولا شریک یې نه پرېږدي هغه وایي خامخا مال شریک ته خپلې روپۍ ور پرېږدي یار مولي صاحب مال نسي کېدلی دا خبرې در ګرځه ورو افتتاح د پلانې مال نسي کېدلی دا ډېر اخلاق نه ډېر اخلاق هغه عبدالرحمن بابا وایي هغه لقمان حکیم وایي وبه دې خو وبه دې خورې که ته ډېر خوږ سونې بیا چې وتی ابل ته ویل قسم د کې پرېږدي دا کوم شان مدل راغلی پښتنه مې ځینې وکړل قسم د کې پرېږدي چې موږ یې نه خرڅو دا خیال د مولوي صاحب ډېر تاوان دی د مولوی صاحب د خپل ایمان تاوان یې پر ما شمار کوي چې او ولاکې ول پرېږدم نو لحاظه د چا وټل دی کارخانه ده پلان ابتتاح به در ګرځم ابتتاح به نه سره کومې کوله ولاکه د غیر اس ولاړې که ستا شورم وو که ستا پراپرټي وه که ستا وټل وو که سم د کبله خبره وه که ستا په ځایل ولاکه درته ووایم چې دروغزن یې پراپرټي والا شورم والا ایک نمبر دروغزنان یاست یو کمزورې صوفي به جنې وباسو صحیح سلو او وټلان والا مورتي سره خبر یو پراپرټي والا د جهان دروغزنان یاست په یو لک کسانو کې به یو جن وباسو هغه کېدلې سیاماتې وخت چانده مانده را کړي یو ډوډۍ موډۍ مور سره خوړلې بد دب هغه په دې جن وباسو کوم د ایستلو خبره نه ده نو خبره دا ده چې اوس دې چا ویلې ویلې چې موږ کافرانو دا روزه چې موږ کافرانو په دې خبر دې کافرانو شو کافر که چا په بین کې را ولاړ شو زکات کاټي هغه پاکستان کې روزه راوړل چې بین کې هغه زکات کاټي د هلته لیکلي چې غیر مسلم زه مسلمان نه یم چې زما زکات دې کاټ نه کې دام کافر شو په دې خبره باندې اشه اوس په څه چم کوو دا اوس مسلمانان ډیر که کافران ډیر اوس ګورې یو سړی چې یاره یو درخته ولګي بچتا درخته ولګا هغه به بیا غټیږي مې وبکې دغه درخته به در خپل ژوند ته د چشکې خیال به ساتي کټای به کې هغه مطلب اوبه به ورکه دغه څه مطلب د حیوانانو سره به ګوري بیا د ست درخته ته مې ودر کې نو ایمان به څنګه خبره ده بس ایمان را سره دي زما ستا په جیب کې زما ستا سره سل پیرا سره ای د غلو په بازار کې نه بس ګرځي د سل پیرا سره کې نه سي نو په ایمان کې به څنګه خبره ده دا به څه چم کوو زب وستی ته در وشه معجزان لکم چا څخه ایمان ولاړی اوس ګوره یو سړی دا خبره وکي شراب یې وڅل بیا ول شکر الحمدلله دا کافر څه دی خبره کای سړی را ولاړ سو حرام
حرام يوخر الحرام يروي ويد الصد ويد الرشوات ويد دغلاه ويد قبضه ويد الحمد لله أزمة غير أي عمره واجونه جبته بيا تبلغ كبلارس بيا مدرسة جوري كمردار يروي دي بيا حج لرولارس حج صابرا غليد الله أكبر حج صابرا غليد أبو الزمان تملا ويلي والك والك بباثا وسرج جنات لرتلي كسم بخداي كيو مالدار سرج بطول جمان دور رخ لولارس او والله کایو غریب جنت تر بلس ک پاتاو کدل زکدا میرانو پر پاتاو ډیر لوی رشی د غریب پر پاتایو شی نه خو خبره د ژوند عجزان د ژوند د ایمان تجدید د عجزان چې کله د چا د خلیص یو داسې تورې وو واتی مثلا دا یو خپل کور ولاته چې تر الله را باندې ګرانه یې په دا خبره د کافر نو بده دا وای چې استغفر الله استغفر الله استغفر الله دا کوم خبره چې ما وک یا الله پر دې خبره زما پی غواړم اشهد الله اله الا الله واشهد ان محمد عبد ورسول چې کوم توري تا ویلې دی د کوم توري د وجه څو کافر سوې دی هغه توري به خاص کر یادې چې یا الله زما پی غواړم پر دې توري باندې بیا به دا هغه څه مابات کلمه وای حتی علما فرمایي کتا حج کړی وو وس دویم اربرت مسلمان شوه باج علماء فرمای ته بده سر حج کئ ته بده سر برت حج کئ سنا جب خبره ده یار او تجدید نکاب ادا دی چې ایمان د سړي سبلار سي نکام دي کور عالم لاړه تجدید نکاب ادا دی چې دوا کسان گواهان ناری نه کدوا کسان یو سړی دوی زنای دا کښینه وا د خپل کور والا سره کښینه مہر معلوم کا مہر معلوم کیا پنځه زریا ته زر ارڅوچی کور کول نور کول بیا زوري نه ده نو زنانه دي دا ورته وای چې ما خپل ځان وتا ته په 2 روپی مہر 15000 او 4000 په نکاح در کړی خاوین دا ورته وای چې ما ته د خپل ځان د پاره په 4000 روپی مہر یا 15000 چارڅوم شوول دي ما قبل کړی دا نکاح وسو صحیح سو دوا کسان به گواهانی کدوا کسانو یو سړی دوی زنانی په خالی زنانو نه کیږي یا سړی را ولار سو په خپل کور کې خپل کور والا سره ناستی را سم او تا نکاح تازه کو غم نه تازه کیږي ها کدغه وای چې را سم او تا نکاح تازه کو مہر نه غواړي گواهان بیا هم زوړي مہر نه غواړي بیا هم گواهان چې دی هغه غواړي خو بس عزیزانو الله دې ایمان راسخ الله دې خپل وحدانیت په خاطر ایمان نه رساخلي الله دې خپل فضل او احسان ایمان نه رساخلي یا الله یو سکند ژوند بغیر د ایمان مشتمر کوا که زر کال ژوند راکې بغیر د ایمان یا الله مجه نه غواړو یو سکند ژوند غواړم سره د ایمان بس دا کامیاب دي الله رب عزت موږ وساتي لدا ستور چې اغاز ما استاد ایمان خطرې پکې باکه زما واستا ایمان نعوذ بالله ولارسی فرماوتا شذ چې دی هغه طلاق کسي او زما واستا ایمان د لاسه خولارسی الله دې موساتي او کمی ویلی کمی ویلی الله رب العزت تر هغه ګناراتیرس الله دې معافرت وکي الله رب مشتوبه ده یا الله کمی پرشتیا ویلی دې کم پدروغ ویلی کم پقتا ویلی دې کم پقست ویلی دې یا الله پر ټول موږ معافي غواړو الله دې ویلا ورې دل قبول منظور وګرځي الله دې خپل احکامات د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک طریقې را نصیب کړي الله دې پر دې تور مشتمر کړي چې موږ مرو دا وای لا اله الا الله